وصلي على النبي كل معلومين لك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، يقول هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد، وبارك وسلم وصلي عليهم كل عامين. اللهم العالمين اجي ختم شيخ سبحان الله رضا حضرتك امام ربنا سبحانه وتعالى باقي بلا سنه شاي اولياء شاي نخدم الله سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى مرمور فلارز بزرق بزرق مرسل يكون زاد بركات الله اسلام وتنسيك. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم ألهمنا رشدنا وعزنا من شرور أنفسنا وارزقنا فهم النبيين حفظ الملائكة المقربين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وإن سفيهان را بزعم فاسد خد بحضرة حق سبحانه وتعالى هيج احتياج نيست وبأو سبحانه هيج سری نیاز نه دا حکما یا پخوا زمانی حکیمان دا اشراقیین و مشائین دی سپیهان پا خپل پاسد گوان سر دا سی پکر کوی چې موږ الله جل جهو تا هیت زورت نلو ولی دا دی دا حکم چې دی کی چې دا الله جل جهو تا ندی سجر سوی مگر شیء واحد چه آغا عقل اول دی بل شید اللہ تعالی تا ندی ساجر سوی نو چه ندی ساجر سوی نو خو ایندم ندی ساجریش نو چه ند ساجریش زمور ضرورتون و زمور حاجات نعوذ بالله نعوذ بالله پا علاجو پر موقف نی مش پا اغا پر ایت ربط ندر اغا تا ایت زورت ندر بلکه زمور طول زورت و حاجات عقل پا عال رف رکی نو دا دی دا پاسد گمان دا دی دا پاسد و پیسولو نتیجه دا غرام اسی او با او سبحانه هیت سری نیاز نه او دا علاج خو سر دی هیت دا نیاز و دا عاجزی و دا احتیاج سر نلری یا هیت سر دا نیاز نلری و در وقت استرار و احتیاج باید که اینها به عقل فعال خود رجوع نماین و قضای حاجت خود را ازو خواهن که معامله را به او رجوع داشتن او دا استرار و د احتیاج و د مرضی و د تکلیف و زحمت په وخت کې باید دی عقل فعال ته رجوع وکړي خپل حاجات د څه وغواړي ولې خدای خبره ټوله هغه ته راجع کړې ده بلکې عقل فعال نیز چون به زعم اینها موجب است نه مختار قضای حاجت از وی خواستن هم غیر معقول است بلکې عقل فعال څخه هم دی عاجز دی ولې عقل فعال څه چې د شان صادر شوي دي هغه هم په اختیار نه دي هغه هم غیر اختیاری توګه د دڅه دغه شان ساجر سوی دي د مخلوقات د دڅه په غیر اختیاری توګه پیدا سوی دي نو چې اختیار نه لري په توسله باندې د ایجاب دي نو ته که شی د دڅه وغواړي شی خسری دغه چا څه غواړي چې هغه دغه شی پور کوو کې اختیار ولري وخت چې عقل فعال سره اختیار نسته نو ته به چیز نه وغواړي نو چې نه عقل فعال ته رجوع کولی شي نه الله تعالی ته رجوع کولی شي نو دغه شی به الله پاته سو بیا خدای پاته سو نو ان الكافرين لا مولا لهم الله جو قران کریم کې وایي چې کافرین مولا نه لري دغه ځای دي چې کافرین مولا نه لري دغه خدای څوم محروم او دغه عقل فعال څوم محروم او اوس دغه معتل پات دي نو یا عقل فعال چې بوت کې سر انجام اشیاء نه ما ید او حوادث به او مستند بشن وای دي دوی نو سوچ نه کوي چې عقل فعال چی شي دي چې د سر انجام د ټولو کارونو سر انجام او نتیجه د لاس راوړای شي یا ټول کارونه انجامولای شي ټول فعالیت دی کولای شي او حوادث د دنیا ودته مستند شي ودته نسبت وشي د څه حیثیت لري در نفس وجود و ثبوت او هزاران سخونه است دا چې ته عقل فعال پلا ثابته یې چې دی موجود ګر سره بولی موجود کوي ثابت کوي په دې کې په زراوه خبرې کې چې تحقق و حصول او مبتنی بر مقدمات زر اندوده فلسفیه است که به اصول حقی اسلامیه نا تمام و نا فرجامن ولی دغه
تحقق او حصول د موجودیت د عقل فعال دا ټول پر هغه مقدماتو بیا باندې بنا دي چې هغه فلسفي مقدمات دي، هغه زر اندوده دي، یعنی ظاهر د زر او د حقانیت عبر کړی دي، په حقیقت کې باطل شان دي. دا ټول پر هغه دلایلو باندې بنا دي چې هغه زر اندوده دي، فلسفیه دي، باطله دي، چې هغه د اصول اسلامیه او سره ناتمام او نافرجام دي، نه د هغو سره مقابله کولی سي، نه د هغه په مقابل کې تمامواله پیدا کولی سي. ابله بود که اشیارا از قادر مختار جل شانه باز داشته با این چنین امر موهوم مستند سازده. در داغ با نولوی بیا کل بل چیر ویچه در شانه نسبت و حق قادر مختار جل جلاله تا نکی و داغ سی امر موهوم تا نسبت و کیچه دا شان چوله فا عقل فعال پوری علا درچه اغای امر موهومی شیدی. بلکه اشیار هزاران ننگ و عار است که به منحوت فلسفی مستند باشن. دغه خپل دا شان چې دی نسبت و عقل فعال که دا شان په خپله په دې شرمیږي چې زموږ نسبت و عقل فعال ته اوسي. عقل فعال ته چې د چا نسبت کیږي چې اوس موږ ته دا ووایي چې وایي ستا خالق یا ستا مالک یا ستا پیدا کوونکی عقل فعال دی، دا د شرم ځای دی، د خجالت ځای دی چې عقل فعال په خپله د بل چا مخلوق دی. نو دا لکه د بنده بنده دا، دا خو بیخي د خجالت ځای دی، سړی د بنده بنده شي، د مخلوق مخلوق شي. نو دا خو ډېر د خجالت ځای دی، شان په دې شرمیږي چې منحوت فلسفي هغه شی چې فلسفه والاو تراشلی دی، د ځان یې جوړ کړی دی، هغه ته د خلقت نسبت وسی. بلکه اشیا به عدم خود راضی و خرسن بوان و هرگز میل وجود ننماین از آنکه استناد وجود شان به مجعول سبسطی نموده آیده. دا شان به ټوله په خپل محویت و په خپل عدمیت و په خپل نیستی به خوشحاله سي، خو د دې میلان و شوق به پیدا نه کړي چې زموږ د خلقت نسبت دي و داسې شي ته وسي چې هغه صرف مجعول سبسطی دی. سبسطه یعنی د بې عقلي فلسفه، چې د بې عقلانو د فلسفې مجعول دی، یعنی چې هغو د ځانه جوړ کړی دی، د ځانه ایجاد کړی دی. و از سعادت انتصاب به قدرت قادر مختار جل سلطان هم تنیع گردن او دی دغه نسبت څخه ممنوع کړسي چې دی دی الله جل جلاله ته منصوب کړسي، د الله جل جلاله د منصوبیت څخه چې انسان نه هر شی چې محروم سي، نو دی به په خپل عدمیت خوشاله. و زموږ خو چې ابتخار کوو د الله جل جلاله په بندګۍ باندې ابتخار کوو، سبحان الله علی دا چې کوچنی پیدا شي انازولی کوچنی په کور کې ډیر محترم ډیر نازولی چې ګرده په غیږ کې پورته پورته کوي په راوانی نوم یې عبدالله، د خدای بنده، د خدای مرئی، د الله په بندګۍ باندې خو موږ ابتخار کوو، ټول موجودات و مخلوقات ابتخار کوي. دا زموږ دپاره ډیر د سعادت و د فخر ځای دی چې موږ د الله بندګان یو. نو د الله په بندګۍ خو موږ ابتخار کوو، داسې نه دی چې دا بندګۍ دلته د شرم ځای دی. او د غیر الله د بندګۍ څه د غیر الله بندګۍ خو خجالت دی، شرم دی. دا سړی چې وایي حر دی، دا مرئی دی، دا مرئیتوب حریت پر څه تفاوت لري چې د مرئی حقوق نصف د حقوق د حر دی، د حر نیمایي حقوق د مرئی دی؟ دا ولې ولې خدای د مخلوق مرئی دی، د یو بنده مرئی دی؟ نو د بنده مرئیتوب خجالت دی، شرمندگی ده. او د الله جل جلاله مرئیتوب د هغه بندگی هغه ابتخار دی، هغه سعادت دی، هغه ډیر لوی سعادت دی. هغه کوم ولی و کتابونو کې قصه راځي چې یو ولی و همداسې د باندې راوتلی و، دی ډیر وخت نه راوتی خو داسې وخت د باندې راوتلی و چې د باندې راوتلی و، یو زنانه د لیرې سره روانه، هغه بیا لاره ورکه کړې ده، یا د چا کور ور نه دی ور معلوم یا څنګه دی، خدای نه پېژندي. چې نه پېژندي نو په عربي کې دا عادت دی چې هندي کله یو څوک نه پېژني نو هغه ته په یا عبدالله باندې ندا کوي چې ای د خدای بنده، لکه موږ چې یو چا ته ندا کوو چې ای وروره ای د خدای بنده، هغه دی په یا عبدالله باندې خطاب کوي. انا ښځې ناره ورته وکړه چې یا عبدالله، هغه د پلانکي کور چیرې دی یا کوم حاجت پرې ورته درلودې، خو پېژندې نه، نوم یې نه و ورمعلوم. ده چې دا ږغ واورېدل، دا ږغ چې ده واورېدې نو بس در خوله یو دم دا خبر ورته ول، المثلي یقال عبدالله، آیا ما غونجې سړي ته م عبدالله ویل کېږي؟ زه م د الله بنده یم، زه م د الله جو په مریانو کې سب سوی یم. چې دا یې وویل بس هغسې وڅرخېدې وڅرخېدې، پراخه سوا جو سو، هغه بس بې صدر راپرېوتې.
وزم د الله جو بندگان کې داخل سوی دونه افتخار دونه سعادت چې زه د الله په بندگان کې داخل سوی نو د الله په بندگی باندې خو ټول به موجودات افتخار کی او د بل چا د مخلوق په بندگی باندې ټول خجالت کی ټول شرمیږي چې سړی بنده د بنده سي مخلوق د مملوک د بنده سي دا خو ډېر خجالت او د شرم ځای دی نو هیڅوک به په دې باندې خوشحاله نه سي چې د بل چا بنده سي او د الله جل جلاله د انتصاب څخه محروم سي کبرت کلمة تخرج من افواههم ای یقولون الا کذبا نو وایي ډېره لویه خبره ده چې د دوی د خولو څخه راوځي ای یقولون الا کذبا دوی نه وایي مګر خالص درواغ وایي کفار دار الحرب با وجود بت پرستی ها ازین جمعه احسن حالا که به حضرت حق سبحانه و جل و علا در تنگی التجا دارن و بطهارا وسیله شفاعت پیش و تعالی سازن اغا کپار بط پرستان اغا دردی بهتر دی ولی اغا خو علا جل جلاله سره مناجات لری در تنگی و در تکلیف و در نجولی پاکی و علا تناری روی او در بطان شفیعان بولی و ما نعبدهم الا یقربونا الالله زلفا موږ د بتانو عبادت نه کوو مګر لپاره چې موږ الله جل جلاله ته څه ورنږدې دی الله جل جلاله د ټولو څخه محترم بولي دا بتان دا صرف وسیله د قرب د خدای تعالی بولي نو هغه در دوی ډېر بهتر حال والا دي دوی خواجګر سره د الله جل جلاله څخه یا منکر دي یا که منکر نه دي د قدرتونو د ملکیت او د خالقیت څخه منکر دي دغه هغه وجه ده چې دا منطقو کې چې کله ذکر کېږي دا بعضې کتابو کې چې وایي د منطقو په کتابونو باندې استنجا روا ده یا د حکمتو په کتابونو باندې هغه دغه منطق نه ښیي دا زموږ تاسو اسلامي منطق هغه اصلي منطق چې دا د حکماو څخه راشروع دي دا حکمت او منطق ټول منشا یو شی دي دغه د یونان حکما دي د یونان د حکماو څخه دا منطق رانقصي دي او په دغه منطقو باندې استنجا روا ده که نه ده نو قطع نظر ده دغه شي څه چې دا دوی دا خپل کلمات چې دي دا یې په تورو باندې کوم حروف چې نشته کړي دي هغه حروف یې تهجه دي هغه حروف دي چې د هغو حروفو څخه قرآن هم جوړ دي اسماء حسنا هم جوړ دي نو دغه حروف په خپل ځان کې محترم دي دا د حروفو د حروف تهجه او د الفبې د حروف په خپل ځان کې حرمت شته دوی خپل ځان ته احترام لري که دغه احترام نه وای نو په دې کې به هیڅ مسلمان اشتباه نه وای کړی چې په دې کتابو خامخا استنجا راوته بلکې استنجا په روانه په مستحبه ده ولې چې هر څونه نجسه خبرې نجسه خبره چې سړی هر څونه اندازه توهین دغه وکړي هر څونه نجسه استعمال کړي هغه ښه ده نجسه خبر باید نجسه استعمال شي فقط دغه دی چې دا حروف یې تهجه حرمت لري عزت لري نو دا په خاطر باندې علما دا جواز نور کوي چې په دې تور باندې استنجا ووسي هغه په دا خاطر بعضې کسان چې بیا منطق پرس بولي یا لازم بولی هغه بیا دا اسلامي منطق شي هغه دغه هغه اسلامي منطق یعنی چې دغه خالي جنس او نوح او فصل او قیاس اقتراني او قیاس استثنائي در شي او دغه پالتو خبرې ځینې حذف کړي دغه پالتو مقدمه د غلطي مقدمه چې دا ځینې حذف شوي نو هغه چې دي هغه بیا ضرور دي د یو عالم لپاره دا ضرور دي چې هغه زده کړي د دې لپاره چې زوره ترته پیدا کیږي اصطلاحات یې خامخا ذکر کیږي کتابونو کې او که دغه خبرې په ګډې کومو کتابو کې چې دا خبرې دي نو زما خپل نظر دا دی چې دغه کتابونو کې چې دا خبرې دغه کتابو ویل حرام دي تلفظ په کوپر سره څه شته مفتیانو صاحبان څه باید پښتو پښتنو کې تلفظ کول په کوپر سره کلمه د کوپر ویل ولو که جدی نوی لعیبان نوی ده بازی پا خاطر بانی کفر دی کنه دی تلفوز پا کفر سر کفر دی ولو کسلی لعیبان وی ولو کسلی حزلان وی نو وسلی که نعوذ بالله ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم که دغه نسبت سړی منفي نسبت راولي رسول الله نه پکې ځینې د اول څخه او دا لعبان وکي هزلان یې وکي په کافر کېږي که نه په کافر کېږي ولې خو د اقرار بلسان څه مخالف شو
يقرأ باللسان صدق مخالف سو نخو كافر كيش ككافر نسي نو أغ أغ أشد باسي خوب زينجورسي أغ سخترين باسي خوب زينجورسي نو هذا خدغ خبري چې لا استر من الواحد الا واحد وعقل فعال وفلان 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 دغه د کوپ کوپريات چې په ګرځي کوم کتابو کې چې دغه کوپريات خبره غلي دغه کتابو ویل حرام دي یا په هغه کتابو کې دغه خبره ویل حرام دي الا د هغه چا د فار چې هغه دغه خبرو د رد د فار بیا دلائل هم ورسره ذکر کی او دا خبرې ټولې باطلې کی او که د دوی مقدمې او دلائل ټوله سړی زده کوي او پر هغه باندې دلائل پسې وایي نو دی په کفر کې ورسره شریک شو. دغه قسم ته دغه د سلم شارحین چې دي دا د سلم العلوم شارحین لکه دا قاضي و لکه دا کنجیه و دغه نورو کې په دغه سر کې چې دي د الله جل جلاله په ذات کې کومې خبرې کړي دي اکثر یې د کفریاتو څخه خالي نه دي. داسې خبرې دي چې دا خو حدیث سره مبارک دی وایي تاسو الله جو په ذات کې مه غږېږئ، د الله جو په صفاتو کې وغږېږئ، فکر د الله جو په صفاتو کې وکړئ، د الله جو په ذات کې فکر مه کوئ. دوی د الله جو په ذات کې فکر کوي خو دا دې خبرې ټول د الله جو په ذات کې دي که نه دي؟ خو صراحتا حدیث کې منع راغله نو بیا ولیکئ. بیا هغه زموږ د زمانې د انسانانو لپاره خو بیخي ممنوع دي. زموږ د زمانې انسانان خو نه دونه فکرونه دي، نه دونه عقلونه دي، نه دونه سوچونه دي، نه دونه دلایل ویلی سو چې هره خبره مو کتاب کې ولیده بس موږ ایمان پرې راوړي. نو زموږ د خلکو دپاره خو بیخي ضرور نه ده، بیخي پکار نه ده. دوی ته دې الله معافي وکړي چې دوی پر دې باره کې غږېدل او په دې باره کې دې کتابونه جوړول. الله دې دوی ته معافي وکړي. صحیح دي علما دي، مګر علما هم صحوه کوي، خامخا صحوي ځینې سوي دي. قاضي مبارک د دې په دې کې ډېر ساوه سوه دي چې دا کتاب لیکلی دی، دا د سر خبرې چې لیکلی دي. دا کنجي هم دا ساو دغسې ساوه سوه دي. څه څه نه بیان نه دي چې موږ یې معصوم وبولو؟ معصوم نه دي، ساوه سوي دي. زموږ ایمان دا دی، عقیده مو دا ده چې په دې کې ساوه دي، په دې کې دي خطا سوي دي. پر دې به ډېر استغفار غوښتي. امام غزالي سامرک بیخي ډېر وخت په منطقو کې تېر کړي. اخر یې چې نتیجه ته ورسېدی په اخر کې د عمر بیا د منطقو پر ضد کتابونه جوړ کړل، کهافت الفلاسفه یې جوړ کړي، نور کتابونه یې جوړ کړل، المنقذ من الضلال یې جوړ کړي. بیا ټولو ته وویل چې منطق حرام دي. ما خو ډېر وخت پکښې تېر کړي، ما کتابونه پکښې ولیکل. د منطقو د تایید دپاره، د فلاسفه او د تایید دپاره، د دې دپاره د کتابونه لیکلي. خو په اخر کې د عمر چې سر خلاص شو او په دې باندې پوه شو چې مطلب دا بېل کفریاتو څه بله نتیجه نه لري، اخر کې د هغو پر ضد باندې کتابونه ولیکل او ټول علما چې واضح اعلان وکړي چې منطقو دا شیان حرام دي. نو دغه خبرې په منطقو کې راغلي دي چې حرام دي. دا د منطقو د حرمت وجه دغه ده چې دغسې بلایې پکښې کېږي. وای عجب تر آن که جمع این صفحه را حکما مینه من. وای در دې له عجبه دا ده چې بعضي انسانان دي، بعضي مسلمانان دا شته چې دې صفحاو ته حکما وایي، دې بې عقلان و احمقان وایي، نه حکما و نوم یوشي، حکما اشراقین مشایین او به حکمت منصوب میدارن او دا حکمت ته منصوب کی وایي، دا حکمت والا دي. اکثر احکام ایشان سیما در الهیات که مقصد اسناس کاذبان. اکثر احکام د دی خصوصا په الهیاتو کې، اطبیعیاتو کې او په الهیاتو کې، اخلاقیاتو کې. هغه اخلاقیات او طبیعیات که ته پرېږده، په الهیاتو کې چې دي، چې هغه مقصد اسنا او هغه اعلی مقصد دی د حکمتو، هغه کې د دې احکام کاذبه ان، احکام یې ټول درواغ دي. الهیات د دې چې دي هغه ټول درواغات دي. او مخالف کتاب و سنت، مخالف د کتاب و د سنت دي، د قرآن و د حدیث د دې د الهیاتو مضمونونه ټول د قرآن د حدیث څخه، او د طبيعيات مضمونونه چې دي طبيعيات هغه ټول درواغ دي. هغه بیا امام رباني سمرق نه دي ویني، ځکه خو نو په دې نن زمانه څلور سوه کاله مخکې، پنځه سوه کاله مخکې تیر سوی دي. خو نن زمانه کې چې کوم ساینس دا اکتشافات کړي دي، کوم اندازه ترقي یې کړې ده، کوم پیشرفت یې کړی دي، کوم شیان چې مسوی دي، نو طبيعيات یې ټول ایله درواغ دي. د دې حکما یې بولي، سفها یې بولي،
طبيعتي طول الوقت ده نن زماني ده سينس طول شان يا دي خلاف خطر ده مسافر ده بني دي 70 سيارة وين شو هو ستورة دي فر ما فر مذكرة غرزية فر مرة غرزية ده طبيعيات فر كم آخر هو ستورة نجا غدير نن زمان كاش سوتش غدير 70 دمزكي كروبيات دمزكي حركات دمزكي دوران دالمر دوران دمزك هاغ تا شان چن زمان كي سنس كسب كلي هاغ دا معلوم سوس دا دا طبيعيات خبري تول دي واخ نوزا اكثر وقت من كره تداوي مول تاسي چ دا حكمت واس دا طبيعيات چ تاس واس اقل دا دي زمانه دا كافرانو كتابونو واس اقل رشتا خوبي کدا کافر خبر دی چان د ازخ له سره لګی رشتہ خو بوای دا څکه چم د کافر خبر يم درواغ ام کافر يم درواغ وای او سړی په کتابو کې وای سړی وای دا فنون دې زز تکو سړی وختونه پر دې تیری پر دې باندې شپې ورځې تیری چم د کافر خبر يم درواغ تا نو څه کم معقولیت دی دا زموږ کم هنر دی دا موږ څنګه انسان دا شپې ولې سلی پر قرآن نه تیری دا شپې ولې سلی پر حدیث نه تیری دا شپې ولې سلی پر اسلامي پند نه تیری چې موږ د کافر خبرې کوم موږ درواغ وایي د دې زمانې د کافرانو کتابونه وایي چې عقل رښتیا خو دي په رښتیا یې موږ څه خبرې چې رښتیا دي که نه دي خدای درته وایي وایي راسه کېنه مانې په دا تاریخ کې به دې کښېنم پورته به دې کوم ور به دې خپل به دې پر وګرځو زړه ته به دې ولګېږي خپل به ووینې په مشاهده یې در باندې وینم شو شو غټ غټ دربینا خو لري د دې د څو غلیر لیر ستوري دی په دربین کې راکاش کی ته ته اته هغه اکه سو شان در ښکاره کی ټول په مشاهده باندې در باندې وې نیو دا شې دی دا شې دی دا شې اته چې بیا رنګ ښه و نو دې مشاینو بلاو دې دې په ستور کې د کوم خواجه کې دا تی په طبیعت کې د کوم خواجه کې شي ما درته وایم دا دې خبرې بس فقط داس دي لکه اصلې چې بس په خوا زمانه کې به دا کارونه خو نه و په خوا زمانه کې بس سړی سار د مانځ څه پر او ته داس مو سپیږې ا بس نو راځه بل ته دیوال ته کښېسته د المرته به کتل د پټاوی ته انتظار وو چې کل ورځ نو سوار بیم کړو ا بل هغه د پټاوی ته ناس یو کولې باندې به پښیم د ځان کښلې وي یا په شابیم پر ابد په شابه نه راوړل سوچ پورته وړم نو دا پټاوی چې شوی بل ما په عذاب کې اتونه به جبس وکړته بروان شو ا دې پټای کوم ارکم سوچونه کې جار ارکم خو ا دې ته به سوچ مو شو تر وګرځې دې بس دا به نو اشتا کړې ده حکمت نو ته د ستورو په آل څه خبرې ته د مزیک په دننه څه خبرې ته وره غلی ما شدا عندي و کمپیوټر دې درنو دي اسباب دي و وسایل دي و ته د کوم خاصه د زلزلې په حال خبرې ته د کوم خاصه د ستورو په حال خبرې ته د کوم خاصه نو دا ټول اله درواغ و اله فکرونه و البته د دې فکرونو زموږ فکرونه یو څه ته پاو ترلو دي چې دا هغه فکرونه نو کې صفاو نو پوسه صفایي درلو ده دا هغه فکرونه زموږ د فکرو څخه یو څه شو زموږ فکرونه خو ډیر ګډ وړ دي دا هغه فکرونه یو څه اندازه رساو د صفایي په وجه باندې او بل د انبیاء علیهم السلام زمانه نږدې و ا د انبیاء علیهم السلام د انوار یو څه اثرات هم د فکرونو پوسو پراته و یو وی کدا خو به ورسېدی انو یو څه صفای ودل بعضی خبرې به دا یو چې نو کې به سره لګیدلې انو دا د نن زمانه سنځانانم د بعضی خبرو څخه اخس کړی دی دا یو لږ نو کې صفای ودل دا بعضی چا ته دی اشراقین چې وای مرته کشف سو دی هغه د دې کشفیات وو یو څه کشفیات هم نور لوده هغه کشفیات نفسانی کشفیات وو د اولیاء کرامو کشف وو د حکما او کشف پرکل اولیاء کرامو کشف چدی هغه قلبی کشف دی هغه د لطائف کشف دی هغه د عالم امر کشف دی د سینې کشف دی کشف د کشف د قلوب دی او د حکما او د مشایین او شرقین او د دې د کشفونه شو یا د کفارو یا د جوګیانو دغه کشف چدی هغه کشف نفسانی دی کشف نفسی دی یعنی دی د نفس له ټپا پر یا ذات باندې سپاکی دا د نفس له ټپا چې سپاسول نو بیا په دا نفس باندې کشف وکي نور خدای د لتاي په څه محروم او اولیاء کرام چې دی هغه د قلب له ټپا سپاکی د قلب په لټپا باندې کشف کی قد له ټپا چې ده د قلب له ټپا هغه و الهي اسرار ته کلکن لري او نفس چې دی نفس چې ارڅونه سپاکیږي هغه نه گمراه کیږي
چې قلب نه یې صفا، نه طائف نه یې صفا، یوازې نفس سړی صفا کوي، هغه چې هر څونه صفا کوي ګمراه کېږي. ولې هر څونه چې صفا کوي دی لا د دلالاتو خواته د دربچه خلاصېږي. نو د دې هغه کشف چې دی هغه نفساني کشف دی، د نفس ته د چپې کشف دی، هغه وخت دلالت ته دروازه لري. او د اولیاء کرامو کشف چې دی هغه د قلوبو کشف دی، هغه و حکمت و الهي رحمتونو ته دروازه ده، هغه خلاصه ده. نو اطلاق د حکما و پر دې باندې د اطلاق حکما بر انهاک سراسر جهل مرکب نصیب شان نسب کدام اعتبار نموده آیت. نو اطلاق د حکما و پر دې په کوم لحاظ باندې وسی چې دې سراسر جهل دي، جهل مرکب د دې نسل هم جاهلان هم په دې نه پیژي چې موږ جاهلان یو، مگر بر سبیل تحاکم و استفزاق و استهزاق و تشد، مگر دا سړی د پسخان و استهزاق څخه وایي چې دا حاکم دی، یا از قبیل اطلاق بصیر بر اعما شمور دا آیت، یا دا سی لکه هغه یو سړی چې وړانده ته بصیر ووایي، یا لکه پښتانه متل کې وایي هلته یو سړی روان وي پکې وایي چې پک روان وي څوڼې دې څنګه بد شوري، نو دا دغه رقم دی. دا حاکم اطلاق هغه بنا بر تحاکم و بنا بر استهزا دی. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.